ستاسو مالونه مانه د بل مال هم داسې وګڼله که ستا چیزه کوي اموالکم مراد دې د یو بل مالونه دي بینکم په خپل مینځ کې بالباطل په باطله طریقه باندې باطلې طریقې چې دي د شریعت نه خلاف چې څومره طریقې دي هغه ټولو ته شامل دی نو په دې کې سود داخل دی په دې کې جواری داخله ده پدې کې غصب داخل دی چې چا مال بزور باندې ونی سي زمکتي ونی سي غلا په کې داخله ده لوټ مار محبت چوته وي نو ناپ تول کې کمی او دوکا دی ټول ته دا شامل ده او هغه تجارتونه چې د شریعت خلاف دي الله وي په باطل طریقو دی او بل مالونه مخوري نو دغه نن پدې کې رشوت هم داخل دی چمخ کی سورہ بقرہ کی تیر شو او سوی تجارت جائز دے الا ان تکونا مگر دا کما ملوی تجارتا دا تجارت عن تراض منکم پر ازا استا سور طرفنا البت پا تجارت کیو بلنگٹا جائز دا ذکا آغا جائز طریقہ دا آغا حرام و باطل ندا ولا تقتلو انفسکم یو خبر په تجارت کې دی او بل حقوق غصب کولی مالی نقصان دی نو سوی جانی نقصان هم یو بل له مور کوي ځکه دا تجارت کې دوکه چې دا باطینی قتل دی او سوی ظاهری قتل هم کوي یو بل مقتلوي ولا تقتلوا انفسکم او مو وجنه خپل نفسنا مراد یو بل دیني هم جنس انفسکم متزکو داستانه فزکه دي چټول مؤمنان خو یو بدن په شانت دي کنه کجسد واحد مجبل مؤمن وجنی د دې سید لکتی تا چې خپل ځان قتل کا بل لا د دین مراد ده ام دی ولا تقتلوا انفسکم من ځان بن وجنی خودکشي حرام ده او بل دا چې تا کله بل مؤمن قتل کو اسلامي حکومت نو تبقي ساس کېږي کنه تم قتل شو مدارس شو لکه تاج په خپل ځان قتل کو او دا آیت او دا جمله ولا تقتلوا انفسکم چې عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ تی استنباط کړو جنوب شلو په سفر کې ولا قدر سخت یې خوا ناغت یې مو والو چا ولي غسل نکې ویل دا الله وی ولا تقتلوا انفسکم فدم ري خوبو په دې اخنه کې چې غسل وکم خو بس قتلې ګم مړکې ګم ځان خو نشم وژلې ان الله یقینا الله کان بكم رحیما غدې پتا سبحان برحم والا ومن يفعل ذلك اوس د اخرت یې ورکې ومن يفعل چا چې وکړ ذلك دا کار دې سمانه چا چې دا کار نه وکړ د صورت د ابتدا نه والے دې ځې پورې چې څومره منهیات دی ټول ته دا شامل دی چا چې دغه منهیات او ارتکاب وکړ يفعل ذلك من ارتکاب المنهیات کوم کارون نه چې دې صورت کې معنا وشو او چا دا کار نه وکړ عدوانا په زیاتی باندې او ظلم او په کمی کولو سره عدوانا زیته او تجاوز ظلم او ظلم یو کوي په دې حکم احکام کی او حقوق کی کمیو کړو سیدان کړو فصوف نسلیه نارا نظر دے دا انسان به موږ داخل کور د جهنم ته معلومه شو چې الله په ور ورکی نو دا سه نفلی او استحبابی مسلې نه دي دا ډیر ضروری احکام
وكان ذلك وديدا كار على الله فلا بند يسير آسان الله رب العالمين من إذا كار آسان آغي تبزرتني بازيا آغي ميكني أملك وبغير دغين وازي إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما دوز بشارة وزيرة ده بس ده تخريفنا بشارة كدبوه موري ذكر كريدي أو تكفير السيئات أو بل دخول الجنة الله فرمائي كده غط غط غناؤن نمزان وساتل أوالا بلتزمافكم دا رد دے پا آغا خلکم چاگی پا گناہ کی صغائر و کبائر نمانی بازی علماء دا رائی جوڑا شوئے دا چی گناہ کی صغائر و کبائر نشتے دے بس چی سا گناہ دا طول کبیرہ دا وئے ذکوی دا دور علی اللہ خلاف تا کے وی دیتا تا وڑا خبر آئے صغیر صغیر وی نشتے دے منگا نا دی آیتنا معلومی گی بل دیبان دا علماء اتفاق دے امام بخاری رحمہ اللہ کتاب الایمان کی دا آغی بار بار نشان دہیم کئی كفر دون كفر ظلم دون ظلم ظلم نخكت بالظلم ده كفر نخكت بالكفر ده ماشي بنت اوس شي كم ولا بنت ده اوس تا كم يا ولا بنت زرزري بنت بنت قبل دي نو ده خبر خطا ده بلكي گناونو کې دوه قسم دي او لوی دي او واړه دي د دې کبایر نه ځان ساتل بکاری ځکه دا د انسان ایمان خرابوي ان تجتنبو کجر تاسو اجتناب کولو ډډم وکړل کبایر ما د غټو هغه ګناهونو نه تنهون عنه چې تاسو منه کړی شئ دا غینا هغه غټ ګناهونه چې تاسو منه کړی شئ کله دې نه ځان وساتل نو کفر عنکم من بلری تاسو نه سیئاتکم تاسو بدای سيئات نمرات دي صغائر بناونا الله يكد كبائر نمزان وسط وصغائر بدأت معافكم بالله دو ندخلكم من بداخل كتاس ومدخلا كريما زير داخل دلو عزت منتا شغ جنت دي او طول نغط كبيرة بيكم على اكبر الكبائر حديث كرازي فغط بناونا كتول نغط غلوية بنا نطول نلوية بنا خشق بالله دي دغنا حديث كرازي حقوق الوالدين الوالدين انا فرماني مقتل ده نفس ده يميني غموس ده فدروغ قسمنا كول ده دروغ قواهين كول دغنا خبل ولد او بچي قتل ول ودغنا زنا بدكاري كول نعوذ بالله من ذلك جادو ربا اكل مال اليتيم التولي يوم الزحف فپاک دامن و غافل و مؤمن و زنانو بانی تهمتون لگول والدین تا کنزل کول لعنت بویل دا اللہ دا رحمتنا نا امیدی کول دا اللہ دا عذاب نبی خوف کیدل اطول کبیر گناونا دی شرابون اسکل جواری کول غلا غصب ادا غرنگ دا سنور دیر گناونا دی کبیر دام کبیر دا سرائی دا رمضان موجی پی پرز دینی نیسی نسیل رحمی پر کول د خپلوانو سره ناقتل کی خیانت کول د کفار سره مشابهت کول د ای پشان چهره جوړول او د ای پشان ناس ته ولاړ دین من راغلی دی بسونه او غیره د کبایرو نه ځانو سره نور هم ډیر دی د امام زهبی رحم الله په خپل کتاب لیکلی دی کتاب الکبائر دا غی قتل ډیر ضروری دی ادارنګ دا نور علماء كتابون لكل ابن حجر كنون باني يهودي أغيب لكل الزواجر الزواجر كنون باني بل هو كتاب إمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله لكل أغم كبائر راجع من كرده بعض نور علماء لكل كرده دا الترغيب والترهيب جده ديكم كبائر ذكر ده أو دا دسي كتابون مطالعة دا ضروري دي لبارة إنسان كبائر بيجده زانته وساده ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض
دا اوس بل حکم دی بینځل لسن او دی کې د فد د ظلم هغه ظلم سره حسد کول د حسد د لاسه ظلمونه پیدا کیږي ګره وی حسدونه مکه وی الله رب العالمین چا باندې یو فضیلت کړی دی احسان پاغي باندې ته هغه سره حسد مکه وا نارینه دی زنانه سره او زنانه دی نارینه سره حسد نه کوي حدیث کی رازی ام سلمہ رضی اللہ عنہا ویلے یا رسول اللہ یغزو الرجال ولا نغزو سڑکو رجیحادو اللذی منگا نزو ولنا نصف المیراث و پر میراث کی دنگا نیمہ حصد ناللہ دایت نازل کچھ گردستا من ناگانی مکوئے اللہ چالے ہو فضیلت پر کبدی باب کے مثلا ناری نوت اللہ دا فضیلت پر کڑے چل جیحاد جنون و سوابون داگی پر قسمت کی بھی نخو خزر و سرہ حسد نه کوي بده کې یا الله رب العالمین او ویلې سم قرار کړو په میراث کې زیاته نيو بل سره دا حسدونه مکوي ولا تتمنوا تمنا غالي مکوي ما دا غص فضل الله به جل فضيله پر کړې په دې باندې بعضكم بعض استاسو تعالی بعض په بعض باندې چا الله یو مرتبه ور کړې ده یو عزت یې ور کړې ده مال یې ور کړې ده مچاله الله یو خایس ور کړې یو بل مرتبه ور کړې ده مشری ور کړې ده ادا غي عزت کې غداغه د وژنه ته د الله فضل باغ شوي لري حسدن او سم کوا او بل داغي تمناګانې مکو یو سیسته چې رسیدې نشي نو به زه تمناګانې مکو به بنا شکر شي لکه اوس زنانه دا غدا تمناو کې کاش کې سړې وس ټول پر ځان لړو خلو خلو سړې خته نه جوړيږي لکه دا ام سلمہ رضی اللہ عنہا چې کوم سوال وکړو دا غي په نتیجه کې دا آیت نازل شو نو کټول مردا سوچونه کړه یو سخت جوړې دل نه کنه چې ستې نه جوړېږي شکر وباسه په خپل حال باندې قناعت وکړه لرجال د پاره د نارینه او نصیب برخه ده مما د وجد عملونه اکتسبو چې وی کړی دي نارینه چې کوم اعمال کې یو له خپل برخه ده وللنساء والزنان والبار نصيب برخذ من مكتسبن وجد عمل نجد زنانه کی معنا دا د دې برخو صفات او حالات تقسیم الله په خپل حکمت سره کړی نو حسد مکوې بده یو اعتراضات هم مکوې بلکې د الله نه سوال وکي د فضل الله واسقر الله وغړی د الله نه من فضله د فضل دا غنا د الله نه سوال وکي دا د فضل یا الله مونږ باندې خپل فضل وکړه ان الله یقینا الله کان بكل شیء علیما غدې فارسی باندې پوهه ذات الله فارسی باندې علیم دی پوهه ولکل جعلنا موالیا مما ترك الوالدان والاقربون والذین عقدت ایمانکم فآتوهم نصیبهم دا اوس بل حکم دي زي کې بياني شپارسم حکم شذا دي ته حکم د مولا الموالات وي مولا الموالات دا دي یو کس نو او بل براول دي دا وسه د دوستاني له وځو کړو چې زما او ستا خپل مینس کې دوستانه له تعلق دي پدی باندې با وې دي څه کول چې کله ويو پکې مرشنه دي بل له دا غد میراث نه ایسا ورکول که دا بیا رسطو دا حکم منسوخ شو خو اسی دا بخشش پتور ورکول ورلس دی جایز دی اللہ وی ستای او دوست دی او تاسر دوستای عقد شوی دی نو که سبالتا مرد شوی نو خیر دستا با میراس که دا غلاسی بخششی دی تا بخششی سیز وی بچی دی راو لگی دل لکونو لکونو لکو جیدا دنیا ورسی دا نو که یو لاک روپی اغلب که ورکل خیر ده داسی بخشش ده دا با عرب دا کار کهو دیتا مولا الموالات پیلی که گی دیو بل سر بید دوستانی لوزون کول ادا بیمویلی چه مون با یو بل سر تعاون کهو زمون با یو بل سر لیللہ فی اللہ تعاونی ولکل نو دو پاردار چا جعلنا مقرر کلی دی مونگا موالیا وارثان الله دې هر چا خپل وارثان شته دي مما دا غمال نه ترکل والدانې چې پرې مور پلار ول اقربون او خپل خپلوانو
مور پلار نه مال پاتې شي او نږدې خپلوانو نه نو پای کې سي والذین عقدت ایمانکم وسوی دا هغه کسان چې تاسو سره خپل هغه قسمونه پاخه کړی دي دوستانه مو سره کړی مولا الموالات چوي دیلم ورکي اسی بخششی ولا سوال کړي والذین عقدت عقدت ایمانکم چې پاخه کړی و سره تاسو خپل قسمونه تاسو سره مطلب دا دی ضرور ولي او د تعاون یو لوز کړي دي چیرې مونږ به یو بل سره تعاون کوو او زمونږ به یو بل سره چې دی لله فی الله همدردی وي الله فرمایي دا چې خپل قسمونه تاسو سره پاخه کړي دي پرور ولي باندې او دوستانه باندې فآتوهم ورکه دوی ته نصیبهم برخه دوی دا برخه ګره لازمی او فرضی برخه نه ده چې په میراث کې ګینه حصہ ده دا برخه بس لږه شان خپل خوخ ولا سواره کا دې ته بخشش ولې کېږي امداد یا تعاون ته یا ته هدیه وای یا ته عطیه وای ورکه دوی له د دې برخه مجاهد رحم الله معنا کړی دا عبد الله بن عباس رضی الله عنه معنی نقل کړي امام بخاری نقل کړی فآتوهم نصيبهم من بالإحسان والرفادة والنصر إحساناً ورسلا يتعاون وكي هذا غرنج بخشش ولا وركي أو مدد وسر وكي إن الله يقنن الله كان على كل شيء شهيدا أغدي بارسي بان بي خبردار أو قوى أو عالم شهيد بمعنى دا مطلع رازي الله خبردار دي الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم دوز بالحكم دي دي تيريكي يولى سم حكم أو دي كم دفد دو الظلم أو دي كاس المقصد دي إصلاح دا بيت کور اصلاح چې کوم د داړي زیاته ضروری ده الرجال قوامون علی النساء الرجال او النساء نه مراد ګرځي د صرف خزه او خاون نه دي دوه جنسونه مراد دي ځکه دي ته قانوني کلی وي چې اختیارات به د امور د چلولو دا به سړو سره الله رب العالمین په غوی کې د سیو صلاحیت خیر د نظام د چلول صلاحیت الله بنارینه کې خیر الله فرمایي دا وګړه قوامونی دیو جنا د زنانو امامت صلوتا یا خطابت صلوتا دا حرام دی کنه دا ناروا دی زنانه امامت نشي کولای امارت نشی کولی چې زنانه به امیر وي او سړی به مامور وي دا هم نه کیږي په شریعت کې دا ناروا ده الرجال نارینه چې دي قوامون دا حاکمان دي علی النساء په زنانو باندې نارینه سړي دا حاکمان دي په زنانو د دې وجه ذکر کوي او دعا یو دا چې الله دې له فضیلت ورکړې دې ته امر وهبي وي الله چاته یو شی وبخي موږ کتير چې مګ به وسه حسد سره کې الله هغه سړی پیدا کړې دې نو سړی خو سړی او خزه خزه نو بعضي خلک را لګي زمونږ دې زمانہ کې هغه نه خزه او سړی یو شان دي دې کې سفر نشته موږ څنګه یو شان دي موږ خو خزه او سړی یو شان چرته ونلې دا تاسو کوم سره لري دلته خزه مشانته دا له موږ ته مخایده به سره نه چې یو شانته خزه سره یو شان دی وګوره به سره نه چې دا ته خزه مشانته او دا کوم خزه ته چې ته سره دا وګوره به خزه نه چې دا ته تر سره مشانته دا خو د عقل نو د فطرت نه خلاف خبره څومره به وقفه خلک نه نه خزه سره به وګپو وګو یو شانته دی کوم څه فرق نه موږ یې جبر اوس د الله رب العالمین
فطرت قانون ته بدلی لګي به دې سړی ته دا سړی ولې وي دې خځه ته دا خځه ولې وي دې ملک کوي کله نو می ولې بدل دې د دې یو نوم دې بل بل نوم دې دا تم منی مرد او زن یو ته مرد او بل ته زن وای یو ته خځه او بل ته سړی وای دا ته ولې وي دا خو چې کوم دې ته د قانوني فطرت نه خلاف روان څنګه سړی او خځه یو شان شي سړی دې او خ د مزي وسيله یو خپل کور ولا سملاويږي په لسمن ټکی هغه بیغمه به ګرځي خپل سفرې کوي او چکرې وي او بازار ته ځي او خله خوشاله ژوند تیري او غریب نه لسمنشت په تکلیف کې تیري د بچي ولادت به جوړای به پرورشي جوړای سړی دې تکلیف نه خبر نه داسته وي نو څنګه یو شان عجیب سره یو شان کې دی نشي الله فرمایي دا سړي چې دا قوامون دي علي النساء فزنانو باندې حاکمان دي خزه بد دي نارینه دغه مانی مشری به مانی او کمی خزه چې نارینه مشری نه مانی دی ای باندې کور رانی کور ګړوړي او په ځان باندې نظام په خپل خراب کی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اطلاع وشوه چې په فارس کې د فارس چکم بادشاہ دے کیسرا دا غلور مشرا شولد حکومت اقتدار ملاس کے واقص حدیث دا بخاری دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لن یفلح قوم واللہ امرهم امراتا اچھرے آغا قوم نشی کامیابے دے چھ خپل معاملات چا تو اس پاری زنانو تو اس پاری ہم دسے دا ادا اللہ نبی داوی لی داگا قوم بانا کامیابی گی انجام بی خنید دی کارون نو ار رجال قوامون علی النساء دیو جن سمرا چه غٹ غٹ امور دی دا سڑو تسپار لیشنی زنانو تنی تسپار لیشنی لکه دی جمعی خطبہ دا نو دا اختر خطبہ دا دا با سوک کئی دا با زنانا نکئی دا دا ناری نوزی مواری دا خطیب چې کوم دی خطیب دا وسړی هغه کې الله رب العالمین دا صلاحیت چولای الله رب العالمین هغه کې دا کمال چولای مرضی لپاره دوه وجه وسوي بما فضل الله بصاحب دې چې الله فضیلت ورکړي بعضهم بعض ربی تعالی بعض په بعض باندې دې ته امر وهبي وي مثلا الله فضیلت ورکړي دویم امر کسبی دې وی خرچه کوي کنه سړی چې د سره د خرچي اختیاري د کور ا دې ګرځي بار منډې ترړې وای مهنت کوي تکلیف تیرې وزن باندې خلق ور سره قسمه قسم لنجیم راځي بده کوي کنه او کور له خبرې نه بس ګرځي مهنت کوي ولې دې د وژن امدا به مشي وبما انفقوا وبصرف دې چې وی خرچ کوي من اموالهم د خپل مالونو نه او د خپل کور کې خرچه دی چې لای د زیمواري ده و بما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله اوس دو قسم زنانه ذکر کې دي یو صالحات دي دوی ناشزات یو نیک زنانه دي دوی هغه دي چې هغه نافرمانه دي بدخوی جوته وي بد اخلاق نا اول ذکر کئی آغا نیک زنانا او داغی اللہ صفت کئی دا خو خیست صفات دی بدی کئی فالصالحاتون آغا زنانا چی نیک دی صالح اعمال کئی نیک اعمال کئی قانتاتون تابداری کون کئی دا اللہ و دا رسول او دا غرم دا خاون حافظاتون للغیب حفاظت کون کئی دا پل ځان او د مال د خاون په وخت د غایبوالي د خاون کې حافظات من حفاظت کوونکی د سشي حفاظت کوي د خپل ځان حفاظت کوي بی پردګي او بی حیايي نه کوي ځکه د دې د ځان او بدن د چا امانت دی د خاون او بل د حفاظت کوي د خاون د مال د خاون مال نه بربادي چې هغه سره مال پرېخه نه دا غي لګېره حفاظت کوي دا کوم وخت لیل غیب
للغيب يوم انا هذا للغيب كذا اللام ده توقيت نبارة ده معنا وقت غيبوبة الزوج بوقت غيبوالي ده خاون كي خاون كل كي نشت ده ندا بيا مكمل ده خبل زان مفازت كي يو ده ماله دلت علماء يو بلا معنا مكرده حافظات للغيب معنا هذا حفاظت كي ده غيبي أمور وش ده خلقنا برت دي وده دي وده خاون منز كي رازونا دي هنا مراد رازونا دي ذکر خزا خاون دا با دیو بل بازی دیسی اموری چی اگر نور خلق خبر نی دا دیو دا غیر پردی معاملاتی و دین بسوک نخبری دا با راز کساتی کم سرائی کراوی لگی دوی دخبل کور والا خصوصی رازو نباروی دا با دبان لعنت راغلی ذکر دا بی حیاء انسان دا بازی بی غیرت ایدسی ولن سبا دیالکانو که دا مصیبت و فتنه راوتی دا الی کستا یو سره دوست دی نو دوست معنا دا د چې ته باغ ته د خپل کور حامینه وي ته چې حالات وي دغه دسې لکه ته چې راولګې دي او د خپل کور واله بېزتي دي دا مخې ته وکړه ولعیاذ بالله او ته بېزتي وکړه دا کار مه کوه نو ښځه به همداسې کوي چې د خاوند کوم رازونه دي امور دي پټ د رازونو دا به نورو زنانو ته نه وایي بما حفظ الله فدي سبب چې الله د دې زنانو حفاظت کړې ده د خاوند دې دې حفاظت سبب ګرځولې ده د دې خاوند په وجه دې خزي حفاظت شوي کور ورکړې خرچول ورکې جامې ول ورکې د دې حفاظت د دې خاوند په وجه الله کړې نو دا بر دې خاوند حفاظت کوي د دې د مال او د دې خپل بدن واللاتي تخافون نشوزهم دا دویم قسم زنانه دي دی تناشیزات یو بدخویا بد اخلاق خزی ولاتی غزنانا تخافونا چتا سویریگی نشوزهم داغی دی بد اخلاقینا چی بد اخلاق دی او داغنگ خویو نیٹک ندی نردوی دی اصلاح دا پارو کوشش کے ذکر کدی اصلاح نکی بیخل کور نظام طول گڑوڑی گی کنا مخکې تیر شو حدیث کې راځي زنانه خاصې د کګي پختینه پیدا د گزاره وسکه یو د سی بد اخلاقی چې دغه اصلاح لري ضروري نه بکې ولاتی غزنانه تخافون چې تاسو یې راګې نو شو زهنه دغه بد اخلاقینا نفعذوهن نو اول وعزو کې د زنانه او تا ګوره په ترتیب ترتیب باندې خبره کړې ده اول دانه چې د زنانه ته وعز کې فعذوهن امام قرطبی نے کہ فعذوهن بکتاب اللہ دا اللہ بکتاب و تنسیت کوا مجھ دا اللہ کتاب تالا درزینا وی و تسنسیت وکے ذکر جدی وقت سرول منزن ورزینا دا اللہ کتاب والا سواجی تو تا سورت نساوی و سورت بقار وطوی و سورت نور وطوی چی پارد دا دا کوا دا کوا مجھ بے پخپلہ نپوئے گا بے مدرسی لولے گا کن دا علماء دا رسول لتم لارشا فلا کور والا دی د علماء درسونه لولېګه نه به پویش هغه ته پته ولېګي زمګي مارګری یو ځلی ماته قصه کوله مخکې زمګي یو زړه خطبه د حقوق الزوجین باندې چې ته کوم زنانه ورېدلې و دا هغه کورانه و ماته ویل و ډیره سخته بد اخلاق و دا خاون سره ډیره سخته بد اخلاقی به کوله دغه خطبه چې وره ده بس زنانو ټیک ټاک ته توبې ویستل چې زه به دې سره کوم ما ته سپاته و چې خاوند بل دومره حق دی دا کمی زنانه چې نافرمانی نه تیکي ګور د دې اصل وجه دا چې د الله کتاب نه ویل قران ته نه ناس فزول مجلسون له بوزو په بازار کې ولر فرمایش پوره کوو غم او خاده یې پریدو او کدا دې ته چې قران درس کیږي حدیث به یعنی یو خپ پردې کې ماحول دې زنانه نه استي دې ته نه پریدو مدار چې د دینه فرمانو خوځو خواله ورزینو دا غینه اثر خسته او چې کوم ځای کې نیکه خزر غونډی دی قران والا غیله نور پرې دا بچان اثر خسته دا هته د سیمه حول له ولې چې ته نیکه زنانه راځي یو ځای ترا غونډیږي یوی ته وګوري بلې ته یوی تقوا ته وګوري دا غی اخلاق ته وګوري دا غی عبادت ته وګوري اثر به دی والی انسان خود سي دی د مدنیو تبع دی دا د ماحول اثر خسته که خما هوت دی ورواش او هغه سره خو غلط ما هوت دی ور داخل که خو انسان دی بس غلط وشي سو خپل خبرې غفلانی ګډ ورش
دیو جنا دلا کتاب او بیان کا وعظ او نصیحت او توکا هذا دی خاون حقوق او بیان کا نک بدی باندې ونه شول ندویم داد او جروهم نا او هجرانو کې د دې زنانو سره جدایی ته وکي په مضاجع په بسترو کې بستر ته جدا کا دام چې اصیل زنانې کنه پوره زور لور کوي دې لې دی ویل چې تاسو خپګان راغینو الله په بستر کې دې جدا شه کمرې نه بار مزه اته دې کراچۍ ته دوبۍ ته لاړ شي دې رته دې چې بیا وته پوره کور پرې دی لګي چکور دې پرې خو دا هتا مورچا پرې خو دا شکست یو خور شکست ما خورا بلکې صرف د سی وکا چې بری بستر کې ته جدای وکا چې غیت دا احساس وشي ګوره زما خاوند دې کمرې تر داخليږي زما خاله درز د خفه دې کړ دا به یو ورځ دوه ورځې درې ورځې اخر به سوچو کې خپل ځان مسن دا پوره زور ورکیږي او باز دې څه قما قلی چې په دې نسنګي نبی بلغ باندې لوړ تلاس کی وضربوهم او یضربوی وضربوهم الله یې لګي وضربوبه وضربوهم دا په دریم نمبر کې ده زه په پښتانه دې دریم نمبر ته صبر نه کوي بس هغه سم دس چې اول نه گزار کوي بیا کارم خراب شي وضربوهن او وهدا زنانا دا ادب په تور باندې د سینه لکه پردې خرچ سره وایي چې بیا نه وضربوهن حدیث کی رازی و دې سه به لکه صرف هغه ته ادب ملو شي ظلم باندې کې هغه نه ضرب بن غیر مبرح دا سی واجب ورکه چې اډوکه مډوکه بدن ول زخمی نه کې چرته نری لخته به کور کې ساتیر دي پر علماء وي حدیث کی رازی ولا ترفع عنهم عصاك ادبا دې خپل خزي بچونه دې ادب امسا مو چتاو روب ساته کور کې کورک به روب ساتي سره لور د ضروري ځکه دا روب چې نه نه د مشر خپل حیثیت نه حیثیت دي ختم شي چې روب دي ختم شي اجر روب نو نبی به ارش خپل سر باندې لګیای طالب هیڅ اهمیت نه درګی تل اسو پاکستان مو ته پوس کو په خبره کې د دې سره نظام خراب شي نو یو روب بساتي نو چې کله دا وارو ټیم راتله وال بکې خو ظلم بنه کې د دې والو معنا دا نه ده چې ته ولړو کې ماته دې مطلب دا دی بس د دې والو ولا ورکه چې ته ادب ملاو شي بده باندې وضربوهم ابل اور زمونږ ته یو مسله را د طلاق ظلم ډیر زیات خفش ابا دې کې مونږ د اصلاح کوشش کوم نه کېد نه ماته یو جیبا حالت بیان شي چې یو کس خپل کور ولا راګیر کړی و اده پښمنی نه والو دروازه ورپسې بند کړو نور راوخته دی والو پی پی وته نیواله مده ظلم دومره وال چې دا غي بدن ته تغمه ودره او دومره مطلب دا غي بدن زخمی کی او ته لګي دا پښمنی نه ازانون نه شروع کړي او دا نور راخته پورې درزه راخسته دا اخلاق نه دي لګي انساني دغه کوا حیوانیت دومره بزن مت تاریخ وا دومره وال ورکه چې دا غي د ادب د پاره کافی وي ځه باندې کې ته ظلم کې اوس حدیث کې راځي دا الله نبی صلی الله علیه وسلم اخیری خطبه کې فرمایلی د حج اخیری خطبه چې ورکوله حجۃ الوداع په عرفات کې دا الله نبی ولاړ او خپل امت ته ویل چې زما وصیت او اورې د زنانو په اړه کې چې زنانو سره خص سلوک وکړي زنانو سره بد اخلاقی او بد سلوکی م کوي ادا غننګ د وینځو د غلامانو حقوق ذکر کړو چې دې سره سلوک کوي دې سره بد سلوک م کوي او بل د منځونو خیال وای ساتي د منځونو خیال وای ساتي نو ګوره دا څومره خپل حقوق د الله نبی ذکر کړی نو والدین وال معنا دا نه ده چې ته ولا بالکل هغه بدن ولا ټول تبا کې فإن أطعنكم وصيك چرته دې زنان او تاسو خبره او معنا لا اطاعت او تاسو فلا تبغوا عليهم نانو ملټوي په دې زنانو باندې سبيلا بللار نبي بللار ملټوا چې کله زنانې اطاعت وکړو خبرې نه مانل کله باندې چې صرف وعظ به سمش نبي به هجران نکي کله باندې چې به هجران به سمش نبي به وال نکي ګره
بس بیا وسره خپل معاملې صحیح سات کله په پوالو سمش د دریم نمبر باندې نبی وسره نور د طلاق ولا ملټاو ان الله قنا الله كان عليا كبيرا الا قرت ذات دې لوی دې عليا معنا درته دون تکبر مکه وکنه الله دې قرت ذات دې او کبیر لوی ذات دې بیا نور تکبر مکه وکنه دې زنانه باندې